السلام علیکم ستړي مسئ نن سه شنبه د 1403 هجري شمسي کال د جدي میاشتې لومړۍ نیټه چې د 2023 کال د اکتوبر میاشتې د 28 نیټې سره سمون خوري د سکون رادیو خپل رسنۍ څخه د نیوزیلند او مهم خبرونه ته هرکلی زه کرم خان سمسوریم د ایسایو معلومات ملي اداره وايي له ریپورت سنګسینګ ټکنالوژي څخه به ګټه اخیستلو او د سپوږمکیزو انځورونو د تحلیل پر بنسټ د هیواد په کچه په 1403 کال کې د غنمو تر کښت لاندې رسمي تثبیت کړي چې له مخې یې په ټول هیواد کې شاوخوا 4.2 میلیونه میټریک ټنه غنم تولید شوي دا ارقام د تیر کال په پرتله 10% زیاتوالی ښیي د افغانستان میاشتې عمومي رئیس د افغانستان میاشتې له لوري د ملک سلمان مرستندوی بنسټ په مالي ملاتړ د البصر خیریه خصوصي بنسټ په تخنیکی همکاري د سترګو د درملنې پروګرام پرانیست مراسم کې ویلي چې دغه پروګرام په لړ کې به د سترګو د 8000 ناروغانو معاینه او درملنه وشي او 800 نور به عملیات او سترګو کې به ورته غمي ولګول شي خلک وايي د ډالرو بیه کړه شوی خو د توکو بیه لا هم لوړې دي د کابل یو شمېر اوسیدونکو وايي سره لدی چې په تیرو میاشتو کې د افغاني پر وړاندې د ډالرو بیه کمه شوې خو بیا هم د خوراکي توکو بیه لوړې شوې دي درې میاشتې مخکې یو ډالر له 80 تر 2 افغانۍ تبادله کېده خو د یوې بوجي وړو بیه له 1450 تر 1500 افغانیو د یو لیټر غوړو بیه 95 افغانۍ او د یو لیټر ډیزل بیه 70 افغانۍ و اوس مهال یو ډالر په 15 افغانۍ او 50 پوله تبادله کیږي خو د یوې بوجي وړو بیه 1400 افغانۍ د یو لیټر غوړو بیه 1010 افغانۍ او د یو لیټر ډیزل بیه 200 افغانۍ ته رسیدلې ده د سوداګرۍ او پانګونې خونه وايي چې له پاکستان سره په سوداګرۍ کې ستونزې او دغه هیواد د وارداتو کمښت د دې لامل شوی دی چې د خوراکي توکو او سون توکو بیې لوړې شي بل پلو افغانستان بانک وايي چې د هیواد د پیسو بازارونه څاري او د بیو او اسعارو د نرخ د ثبات لپاره به لازم اقدامات ترسره کړي د افغانستان د والیبال ملي لوبډله نن تاجکستان سره لوبه کوي دا سیالي د منځنۍ اسیا د اتلولیو سیالۍ په دوام د ازبکستان په کوربتوب ترسره کیږي د منځنۍ اسیا د والیبال اتلولیو سیالۍ د شپږو هیوادونو په ګډون چې د افغانستان لوبډله هم پکې شامل ده له تیر اونۍ راهیسې روانې دي افغانستان تر اوسه په دې سیالیو کې 2 ماتې او 1 بریا ترلاسه کړې ده امریکا کې د ډزو په پیښه کې 15 تنه وژل شوي دي رويټرز خبري اژانس راپور ورکړی چې یو 15 کلن ځوان د واشنگټن ډي سي اړوند کینګ ښار کې پر عامو خلکو ډزې کړې دي چې 15 تنه وژل او یو نجلۍ ټپي کړې ده په وژل شوو کې 3 ماشومان او 2 لویان دي 15 کلن بریدګر پولیس نیولې خو د هغه نوم تر اوسه نه دی رسنۍ شوی د کینګ ښار پولیس د ډزو د انګیزې په اړه پلټنې کوي امریکا کې د وسلو ساتل او وسلوال برید اوس عادي خبره ده او د نړۍ تر ټولو په وسلو سمبال نفوس د امریکا دی دا و د سکون رادیو د خپل رسنۍ څخه د نیوزیلند او مهم خبرونه تر بیا د الله په امان